او په چینل کې تشدد نه نه پکاره او هو یو څه چینل لخته او بختیار صاحب پرې شرارت کې ټول نزیات کار د بختیار صاحب دی چې چرته یې نو خراب ور کوي او مونږ له تر په کڼونه پټونه وېسته پټونه مونږ چې کوم دینو څنګه څنګه ا مې شاده ما د خلې د بندولو کوشش کوي چې حقیقتونه ویل غواړم افغان صاحب زمنګ خو یو دوه ورځې پښتو وی رقیب جانا زمنګ تعلقات ډېر مودېل نه روانيږي زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دي دا چا وی چې په یو هندو بټ خیر نه روانيږي قدرمنو نن منګا را غونشيو د ډېر محترم زمنګ د جنوبي پښتونخوا یو ډېر کلک او زیګ غږ د پښتون وطن اهنګونه او رنگونه چې په چا کې خوندې دي وای د چکزي د زیګون روزمنګ مانزو زه خوشاله ما او دا یو خبره زړه په باور سره پر ریکارد باندې کومه ک زمونږه ایجوکیټډ لارد د سندری په دنیا کې یا د آرت په دنیا کې څه کنټریبیوټ کړی دی او کنه دی دا فیصله پتا سو دا خود مینې محبت په تسلسل کې یقینا چې دی ډیر څه کنټریبیوټ کړی دی او دا غي لوی مثال ده چې دا ټول خلک همایون خان نن راغون شوې دي او مونږه زمونږه وې جان چیرې دا غره زیګون روز منځو مونږه دا یو خبره کوو چې د کانسر علاج کې دی شي د لیور ترانسپلانټ کې دی شي خود بدنیتی تنگ نظری او نفری سوچونو علاج نشی که ده رازی چه دنن نا دمین محبت او مصبت ممکنه شروع که مد که ردینا چه همایون خان او دغسی بختیار خطک سیب یوانی ما خبرو که داباسین سیب دو شیرونه ده مویز جان تر دالیوی چه ستا پا اگدو اگدو وادو چه امیدون ترم ده گل پا پانو با ده شندو پر هرون ترم او زما کتاب که ده نفرت هرون نامه نشته ده زه همیشه په محبت د خلکو زړونه تړم وای محترم فادی دې لاند خبرو کې داسې ودا د قصره چورلی کوی جان اچو سي دې جان او کوڅو ته پکې غم کولې چې چا ډالې کولې شو جی نه زما خو بس یو صرف ځان سره مې یو ډالې راوړې دا وغه ډالې دا د کی یو پروجیکټ دی هغه بنن دې ټول خلکو ته دا وای جان چې دې لا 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 کوي دې باندې خپل اوریجنل آی ڈی کارت دی مونږ ته دا څوک کې شران دی او څوک مې شران دی واه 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 ډیر ول جان لراش خو وای جان ډیر مبارک شه ستا جنمدینونه ماته لکه کامل لیټ ویلې او زه دا نه شم ورته خو ډیر زیات خوشاله مچ دا سه وړو کې وړو کې غونډې خلک کوي کنه مونږ را یو ځکه زمونږ یو خپل کمیونټي خپل کې دغه خپل ملاب ساتي لګ وایز را لا په سوال نه مو دګي مهنت وکي ما سره غټول یو نیم پاو خبرې خبرې زمنګا یو بل ملګری چې جرمني ته هم روان دی او په بل وطن مې پرزو نه یې که د سپایانو رسالې در پسې زینا بلاول جان که کوم خبره شریکول غواړي افسر به ټوله ښه خبره تاسو وکړو کوم هیڅ پشان زم له خبرو کې کمزور او هی به تاسو ډېر ډېر مبارک شه او امید لرم چې همدا سي لکه راځم به دوه کال له روان یم کومز منس کې برازو همدا سي غونډه به کوم ان شاء الله او امید لرم تاسو روغ جوړ یو تاسو سونه چې دلته ارتستان دی او سونه بیهیند د کیمرا سونه خلک دی ټول ډېر مینا وترام ډېر مینا وترام دا چې سندرې مې خوږې دي زه سندربولې خاپېرې خپل کړی یم خوږ ولسی غږ همایون خان را سره هم دی همایون صاحب ته اوږدې او که لنډې خو خبره چې دومره خلک راځي کېږي چې زما په دې موسیقۍ په دې فیلډ کې چې څومره عمر شوی دی په دې کې دا یو زموږ د کرکټ د فوټبال ټورنمنت فوټسال والا اړې کې کامل جان مخیا سي تاسو ټول او دویم دا وندل چې په دې کې مونږ لکه دا سي فیل کوم لکه فاميلي نمبر 1 دویم دا چې یار دومره ټیم چې مونږ دومره زیاته مګر سیا باندې کړي څومره پر لګه موږ کې موږ دا مر سره ځان ته خلاص کړو زار کله نشي مینه دې زیات شه کدر باندې زړه زیات شه او بار بار دا سره دې راځي امين ډیر فیم دې مشران دې مینا کولې دې سم کولې دې زما سنم کولې دې یو چې د سواد شي جانان بلې موسم کولې دې سندر غاړو ځوانانو زما یو مسکو
چې د سندرغاړو ځوانانو تاسو به چې ګل پاړه اذر خان چور کړي دا ولا وې جانور کړي اذر خان غلط خبر کړي کول غواړي زماله خبرې ډېر ناراضي خو ډېر ډېر مبارک شه ډېر ښه خبرې درځي او تاسو ټول فوزو تاسو مو ښه ساله کار کوي دا کزو خو ځان نشم ښه ساله کار یو ته به تو والي دا موږ څنګه تاسو ګورې راځه دې تکړه خبرې وکړه بس الله دې دغه څه خوشاله ساته سره زموږ امين او خدای دې وکړي چې له روغ صحت دې ده امين تر مرګ پورې امين او بس دغه بیسټ ویشز دې ده لپاره او زه ولله خبر نه مچ یو گیفت هم دل راوړې سبا راوړې زمونږ ډېر خوږ استاد خبرو چې انداز خولې دې زما دې مینې دا جواز خولې دې څوک په کونتر څوک په ځانو مئن خو پښتانه وایي چې باس خپلې دي وایي جان برا سره خپل کوم خبره راکړي جی وایي جان سره افغان سره بیا جهان مننه کوم یقیني په ما خو نن دا وخت داسې تیریږي زوایم چې بيخي په هوا کې ګرځم هغه وجم دغه چې دغه سي قدرمن مشران را تراغلي دي چې دا وایي دا سکند ملاقات لپاره خلک ډېر بچي نه هم دغه سي بعضی کشران دي لکه هزار دي شو بلاول ورور شو زمون کشران دي نو ټول ما ته ډېر قابل احترام خلک راغلي دي ما به اکثر چې کله به دې جوړواله زما به نو ملګری وو پکې خو دې ځل مې دا خواهش و چې زه د خپل فیلډ هغه ملګری را یو ځای کوم چې موږ سره کینو ځکه چې زما هم دا فیلډ دی چې ما ته دا کسان د هنر خلک راشي دا زما لپاره داسې د لک ټول نړۍ را تراغلي نو ټول نه مونږ خو نشم اخیسته خو دا هر یو په خپل ځبان دی په ما دومره غټه احسان چې دا به تر مرګ ان شاء الله نشم هیرو ډیر مینا او احترام مانا د کابل ګلونه مغواړي ویني ویني خاورې ولا ټولې کم خدای به مې سپرلې په وطن راولي سپینې سپینې واورې به راټولې کمه د کابل نه راغلی انور لالا زمونږ پرښتونې لالا اوس ډېرې زمونږ وایي جانا چې مونږ ته لالا لالا کوي زما په زړه کې ورته څه دي جنۍ لالا لالا کوي غر کوي نو انور لالا به څه خبره شریکه کړي مننه د ټولو راغلو نړۍ مننه خوشاله شي مبارک خوشحالی ورځی وی سره پختون قوم په خوشحالی وی سره او یو ځای سره په یو دسترخوان راټول او په یو حضور یو مهمان کې سره د ستا د سیتار او درباب غټ د منګی د ټنګ سره یو ځای او خدای دې وکړي چې زمونږ په دغه خاوره پاک او سپېڅلې خاوره باندې نور دغه د ترخدرۍ دغه نور خدای ختم کړي خوشحاله یو په میره محبت کې سره ولسونه ژوند بیا دې هم تاسو مبارک یو په ژوند کې دغه ډېر سپرلي په خوشحالۍ سره ډېر مینا او احترام ډېر مینا او احترام اوس زمونږ یو بل داسې ښاغلی ملګری چې عموماً خو زه شعر خلکو ته یم خو د ده لپاره به زه وړو کې بندلې دي پک ومه دا د بل فیلډ سره چا د فوټبال نه تپوس وکړو وی هر څوک دی ولې دومره زیات پلت وای هغه وی ما کې هوا ده هوا چې دا نه مو ته والله که څوک پلت وای میرا وانا فوټبال لقب په مال راکو په لټو لا ټیسټانو کې یو انکر سړی موجود دی دماغ خلې ډیر زیات مینه احساس ما سره دې د وژن زړه کې موجود یم او یو خبره باندې ډیر زیات خوشاله یم چې کله د ټیسټان مال راشي کله د مرګري او ما ته دا وایي چې را کامل به د فوټسال د لیګ ته حد کړی چې دا ټول مونږ را ون شو نو په دې کې هغه لګ ډیر زما ځم له خوشاله شي او ډیر خام کمفورټیبل فیل کوم مسلاول به لګ به دا کېدم کنه نه چې بس مې لګ ډیر منډي والی ډاډ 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 خو دا مسله ډیر نه او وحید بھائی ډیر ډیر مبارک شه یو وشتما سالګره دې کنه خبر یو نه دا باخر کې مونږه کار ګورو یو ډیر شمه دروازه نه یو ډیر شمه ډیک شو جی صحیح دی او ساسو ټولو مرګرو ډیرا مننه کوم چې مونږ ته هم دعوت راکو ډیر مینا او احترام روغ لیونی سوک سوک دی تا چې منی سوک سوک دی بن په بن خواږه افغان دنګ دنګ غنی سوک سوک دی زمونږ ډیر خوږ یار چې د غنی غندې په هر بن کې دا غډې رخ کولا دا همایون خان ته نه خلاریږي مما خو ته وای چې خبره دی وګدکړه
خو چا خیال او فکر چې وګدي نو داغه خبرې موږ دیږي دا د علم د وسط نخې دی. ډېر محترم بختیار خټک صاحب ته زه وایم دی وجه لنډه لنډه خبر وکړم. وی زه د رنگونو محفلونو د سازونو سړی، زه د وهمونو نه آزاد د شرابونو سړی، زه د ملا سره نږدې په میکده کې اوسم او زه د وهمونو نه آزاد د شرابونو سړی. او یاره چې هر څوک یې مني، هر سړی خالق دی، نو بیا په څه وجه کوي جنگ وحید لالا زہور تھا دی گریٹ لالا امدر تلالا ہوئی یہ کو مات دی لالا ہوئی کہ لگا دیر دیر مبارک شجی دیر شکریہ دیر نوازش تاس منگا میاد کرو اللہ پاک تو نو مر تاس تو بلکہ منگا ہمیشہ یو زبان خوش آمد آمین او دے بد نظر من دی اللہ آمین آمین دیر مینا وستر تحسین خان تلو من تاوینا کہ تحسین خان تا او کہ بڑا تا او کہ تحسین خان زمنگا مین بیہائنڈ دی گینگ مین بیہائنڈ دی پارا دے سین دیر پڑتا خبر راشی ریکارڈ والے پدے اہم مقابلہ بندے افسر رو زما خفص دی کی با فٹ بال کی دجب مستاس بشانے تیز نہ دا غیب لگا ماسرت سے کی نور ہوتلو بلد نمبر نہیں اللہ دی خوشالے دا شان دی بیا بیرا غونڈی او دا ٹون ملگری چکم نہیں دا سی را غونڈی ڈیری خون کے تمون دے ڈپریشن نے جڑی پر ڈگ جوان کی دا خبر دا سی دی چھ لکھن دی من کی جوان درا ولی اے نور ڈیر بے جوان دے شبی اللہ دی کی چھم دا شان دی پس جواز او سبانو بن را غونڈی او بلتا او یوزن م بیا مبارک شاہ ایمان ٹول نخی خبر دیرا اللہ یو مینا وے بانرا جوڑا کڑے دا منگ تر پکڑوں نے پٹو نے پٹونا منگا چکم دے نو ہمیشہ زما د خلید بندولو کوشش کړي چې حقیقتونه ویل غواړم افغان صاحب مهرباني مهرباني ډیر مینا وسترم ډیر خونه حکومت کرو ډیر منه وړ دا ژوند دې ژوند باندې ول پکار دی ټول آرټستان راغلی دی د آرټ د دنیا د زیبا هنرونو د دنیا خپل خپل نمونه راغلی دی ډیر مینا مو باشلا امنګ دې خلکو ته دا ویو تعال دې بچ دې کوم ما واپس کړی دا بس واپس کوم نه تعال ورس راځي منګ دا ویو چې کنور ته نشو کولې نو خپل د برخه یو خوشحالي خو به دې ټولنه کې پاشلې شو کړ دا ګوره دیو هم دا وګر دې هر څه کې دې شي کنه نو بس خپل د برخه لټکې راغست دي اگر نه کول دي او په دې ټولنه کې د خوشحالي د امن د منی په لور باندې او سفر کول دي دا مهمه نه ده چې تاسو سره ډېری پیسې ګاډي بنگلې هر څه تاسو رچی یوازې خپل خبرو می خپل فکرو می نو تډیر څه کولای شو ډز بنه کې ډز بنه کې لکه ما کولای ډز نه یاره ګم والله کلاس مسائل مصائب تکلیفات امتحانات اور پریشانیوں میں مساتے یاد لگا ہوں گا اس سب نے خدا پاک کا تہر سے خدا پاک ہم مشتمل کی پر دنیا فیصلہ ہوگا سے خدا پاک کا ہر قسم تکلیفات نہ منگا اور زمین کو مور پلا پلوان لیکن ٹول وہ ساتھی خدا پاک آمین خدا سے میں فلم دی بار بار جڑی کہ خدا پاک منگا خدا سے میں فلم بانی ہمیشہ خیستہ کی اور دا سے روخانتیا دی بیا جون کی ہر اش پیدا خیر سے خدا پاک دیر مہربانی استادیر شکریہ خدا پاک شکر الحمدللہ اور دا جون دی زمین دا سی چھ پاری کی دا ٹول دوارا سری دا خیر سے آمین آمین